سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته تاسو موږ او ستاسو د پایتان د کلاس 13 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په پایتان کې دننه په فنکشنز موضوع باندې کار کوو چې یاره فنکشنز موږ او تاسو په پایتان کې د څه مقصد لپاره یا اصل کې په پروګرامینګ کې دا د څه مقصد لپاره موږ او تاسو استعمالوو نو راځو سٹارټ له دې څخه اخلو چې خپله فنکشن څه شی دی what is a function یو فنکشن خپله دی څه شی ګوري د فنکشن یو ډیر اسانه او لنډ تعریف ما دلته لیکلی A function is a reusable block of code that performs a specific task. یو فنکشن چې دی څه شی دی اوله کې یو reusable block of code دی څه شی دی یو reusable block of code دی reusable معنا چې موږ او تاسو یې کولی شو بار بار دی څه شی کو استعمال کړو صحیح ده فنکشن خپل داسې یو بلاک اف کوډ دی چې موږ او تاسو یې کولی شو بار څه کو استعمال کړو that performs a specific task کوم چې یو مشخصه ټاسک څه شی کوي ترسره کوي یو بلاک اف کوډ دی او یو مشخصه کار ترسره کوي د څه لپاره موږ او تاسو جوړو دا فنکشن د دې لپاره چې موږ او تاسو کار اسانه شي دا خو شو یو لنډ تعریف د فنکشن ګوري ما دلته لیکلی why do we need functions ولې موږ او تاسو فنکشن ته ضرورت لرو سمه ده د دې د ضرورت مقصد څه شی دی د فنکشنو فرض کړئ زه غواړم چې دغه ویلکم ټو پایتان 15 ځلې یا هم 3 ځلې پرنټ کړم صحیح ده نو زه به راځم یو ځلې به همداسې راځم او دی به دلته لیکم چې ویلکم ټو پایتان بیا به دوباره راځم او دلته به لیکم ورته چې ویلکم ټو پایتان او دریم ځل به بیا راځم او دلته به ورته لیکم چې ویلکم ټو پایتان درې ځلې به زه دغه پرنټینګ څه کوم ترسره کوم دا خو درې ځلې شو که لس ځلې هم زما په کار وي همداسې پروسه به زه مخې ته وړم خو که چیرې همدغه کار موږ او تاسو د فنکشن له لارې ترسره کړو نو دا زموږ او ستاسو لپاره ډېر اسانه دی زه راځم ډي ای اف سره موږ او تاسو کولی شو په پایتان کې یو فنکشن څه کړو ډیفاین کړو په که چیرې تاسو جاوا سکرپټ ویلی اوسئ نو چې په جاوا سکرپټ کې موږ او تاسو سره د فنکشن د ډیفاین کولو اسان لار صرف فنکشن به موږ او تاسو ورته لیکو صحیح ده خو په پایتان کې د استعمال ډېر لنډ دی ډي اف ورته ولیکئ فنکشن به تاسو سره څه شی کېږي ډیفاین کېږي هغې نه وروسته به تاسو دغلته د خپل فنکشن نوم به ورته څه شی کوئ ذکر کوئ چې زما د فنکشن نوم دغه دی دلته ما ورته ویلکم لیکلی دغه دوه قوسونه به اچوئ او دې نه وروسته به یو سیمیکالن اچوئ تاسو دې نه وروسته ستاسو چې کوم د فنکشن باډي ایریا دی او په دې کې به تاسو هغه ټیکس لیکئ کوم چې تاسو ایگزیکیوټ کول غواړئ هغه کوډ به لیکئ کوم چې تاسو ایگزیکیوټ کول غواړئ نو دلته ما ورته لیکلی پرنټ ویلکم ټو پایتان دغه پرنټ کا اوس زه راغلم د دې د کال کول لپاره به تاسو بیا د همدغه فنکشن نوم صرف لیکئ او دغه دوه قوسونه به تاسو ورسره څه کوئ اچوئ یو ځل ما ویلکم هغه رن که دویم ځل او دریم ځل نو همدغه سیم ریزلټ چې کوم دا ماته راکوي همدا ریزلټ دا فنکشن هم ماته راکوي دا کار ګورئ موږ سره څومره لوی و څومره په سختۍ موږ او تاسو سره ترسره کړي دا ګورئ یو فنکشن موږ جوړ کړ چې هر ځای کې اوس زموږ په کارېده صرف به د دې فنکشن نوم لیکو موږ او تاسو سره او دی به موږ او تاسو سره څه کېږي رن کېږي او یا به هم ایگزیکیوټ کېږي فنکشن څه شو یو ریوزبل بلاک اف کوډ ګورئ دلته ما یو ځلې ولیکه که ریوزبل ده دلته مې استعمال کړ دلته مې استعمال کړ دلته مې استعمال کړ that performs a specific task یو مشخصه ټاسک ترسره کوي اوس د دې ټاسک څه دی ویلکم پرنټ کول دی ها دا یې ټاسک شو په بل فنکشن کې شاید موږ بل ټاسک ورکړی بل فنکشن کې بل ټاسک ورکړی اوسي دویم instead of writing the same code multiple times دې په ځای چې موږ او تاسو هماغه سیم کوډ یا یو شانتې کوډ څه شی وکړو multiple times یعنی بار یې څه شی کو ولیکو we can write it once inside a function موږ او تاسو کولی شو همدغه یو ځل د یو فنکشن دننه ولیکو and use it whenever needed او دا موږ او تاسو بیا کولی شو هر وخت استعمال کړو کله چې موږ او تاسو ضرورت بس استعمالوي صرف دغلته فنکشن د کال کوه خلاص نو دا یو څه لنډ معلومات د فنکشن په اړه اوس راځو د benefits of functions د دې فنکشن benefits یا فایدې څه شی دي لومړنۍ فایده خو د دې دا ده چې reuse code موږ او تاسو کولی شو همدغه کوډ چې کوم دی ریوز کړو دوباره یې بار یې څه کو یوز کړو دا خو یو فایده شوه دویم ریډیوس ریپیټیشن دا موږ او تاسو ریپیټیشن څه شی کوي کموي اوس ګورئ دغلته که چیرې موږ او تاسو پام وکړو دغه لیکنه چې موږ کړی وو دا خو یو ریپیټډ لیکنه وه که نه بار موږ او تاسو لیکلی وو نو کله چې موږ او تاسو فنکشن نه استفاده وکړو یو ځل یې مو لیکه ریپیټیشن څه شو ریډیوس شو
دویم میک پروګرامز ایزیer to read. موږ او تاسو کولی شو زموږ پروګرام د دې لپاره اسان کړو چې یو بل کس راځي زموږ دغه پروګرام زموږ دغه کوډ لولي هغې ته به اسانه اوسي. سمه ده؟ دا خو یو فایده شوه ځکه دومره ځای نه نیسي. د اخرنی او لاست بینیفټ چې کوم دی د فنکشن دا دی میک پروګرامز ایزیer to maintain. د مینټین کولو لپاره د ساتلو لپاره هم د شی اوسي اسانه اوسي ځکه بلاک اف کوډز پکې لږ وي. نو دې ضرورت هم موږ او تاسو ته نشته دی چې موږ او تاسو دی بار بار ولیکو یا کوډ زموږ او ستاسو زیات اوسي پکې. راځئ په عملي ډول زه تاسو ته د همدې مثال در کوم چې څنګه موږ او تاسو کولی شو فنکشن نه استفاده وکړو. لومړی که چیرې موږ او تاسو وتاوټ فنکشن یو کار کوو، فرض کړئ زه غواړم دغه یو ورډ دی دا پرنټ کړم، دغه یو ورډ دی فدا محمد، زه غواړم دا لس ځلې پرنټ کړم، نو زه مجبور یم دا دلته ولیکم همدومره هر بار چې زما په کار اوسي. او کله چې زه دی رن کړم نو ګورئ دا به موږ تاسو سره بیا رن شوی اوسي، دلته ګورئ راغلی دی. خو که چیرې موږ او تاسو غواړو چې دی رن کړو خو د یو فنکشن لارې یعنې کار اسانه کړو خپل ځان لپاره، نو لومړی به موږ او تاسو راځو دلته یو فنکشن به ډیفاین کوو. ډي ایف سره موږ او تاسو کولی شو یو فنکشن ډیفاین کړو. هغې نه وروسته به ته د فنکشن نوم لیکې. اوس دلته ما ویلکم لیکلی، ته کولی شې دلته د فنکشن ته بل نوم ورکړې. زه خپل فنکشن ته نوم ورکوم فدا، قوس شروع او قوس بند. دې نه وروسته د سیمي کالن واچوه، دې نه لاندې اوس کوم ټکسټ مین ټکسټ چې کوم ستا دی چې کوم ته اکزیکیوټ کول غواړې یا مین کوډ ستا چې کوم دی کوم چې ته غواړې د فنکشن لارې اکزیکیوټ شي یا رن شي، نو د دې لپاره ته دلته خپله هماغه کوډ څه شی که ولیکه. زه ورته یم چې صرف پرنټ څه شی پرنټ کا فدا محمد. او له دې نه وروسته زه لاندې راځم دلته اوس همدغه فنکشن که چیرې زه کال کول غواړم نو د دې فنکشن کال کول لپاره به ته راځې لومړی به د دې فنکشن نوم لیکې دغه دوه قوسونه به ورسره چې فنکشن به کال کېږي. فنکشن فنکشن نه فدا په نوم زموږ فنکشن و قوس شروع قوس بند انټر سیف پریس که یو ځلې به دی موږ سره څه کېږي پرنټ کېږي. که بیا مې په کار شو همدغه فنکشن صرف فنکشن نیم ورته ولیکه چې څومره دې په کار اوس صرف فنکشن نوم ولیکه ورته. اوس رن کوئ ګوره دا به تاسو سره څه کېږي راځي به. ګورئ دا خو شو یو استعمال د فنکشن چې موږ او تاسو دې لپاره استعمالوو تر څو زموږ او ستاسو کار څه شي اسانه شي. اوس ګورئ که چیرې یو کس فرض کوي د یو شرط په اساس یو اف کنډیشن زه جوړول غواړم، د هغې په اساس هم دغه فنکشن رن کول غواړم، نو دا کار هم موږ او تاسو کولی شو دلته څه کوو ترسره کوو په پایتان کې. یو ویریبل زه جوړوم د نیم په نوم، صحیح ده؟ نیم په نوم ما ویریبل جوړ کړه او په دې کې زه څه شی کوم یو انپوټ اخلم، صحیح ده؟ نیم په نوم زه غواړم یو ویریبل جوړ کړم او دې کې دننه زه بیا غواړم چې څه شی وکړم یو انپوټ راواخلم د خپل یوزر څخه. نو زه راځم نیم په نوم ما سره ویریبل شته دی تیار، زه غواړم دې کې یو انپوټ واخلم، صحیح ده؟ انپوټ دې څه شی اخلی دلته دې باید ولیکل شي چې رایټ یور نیم، خپل نوم دې څه شی کا ولیکه. دې نه وروسته زه راځم همدغلته اف کنډیشن کې دننه ورته یم که چیرې نیم څه شی شو مساوي شو له څه سره له فدا محمد سره، نو ته په دې حالت کې څه وکړه په دې حالت کې ته موږ سره راځه دغه فنکشن نوم څه شی و فدا، دا موږ او تاسو سره دا څه شی کوه رن کوه. اوس راشه دلته تا نه لومړی څه شی غواړي انپوټ غواړي وایي رایټ یور نیم، که چیرې ما ورته ولیکه خان هیڅ ریزلټ ما سره نشته دی، خو که چیرې زه هم دلته راغلم ما ورته ولیکه نوم فدا محمد انټر پریس که ما ته بیرته فدا محمد څه کوي فنکشن څه کوي رن کوي، فدا فنکشن رن کوي او په فدا فنکشن کې فدا محمد لیکل شوی دی. نو تاسو کولی شئ د یو شرط په اساس هم فنکشن خپل څه کوي رن کوي یا یې اکسیکیوټ کوي. دا خو شو یو لنډ استعمال د فنکشن. ګورئ دویمه مهمه موضوع دا دی چې فنکشن هم خپل ځان ته ټایپس لري. لومړنی ټایپ ګورئ پایتان پرووایډز ټو ټایپس اف فنکشنز. پایتان کې موږ تاسو سره دوه ډوله فنکشنې دي. په دې کې چې کوم لومړنی فنکشن دی هغه بلټ ان فنکشنز دی ته موږ تاسو ویلی، صحیح ده؟ بلټ ان فنکشنز هغه فنکشن نه دي
already available in Python. دا هغه فنکشن نه دي کوم چې already په Python کې available دي موږ تاسو سره. لکه print خپل غوري یو فنکشن دی موږ تاسو بار بار استعمالو. print خپل یو فنکشن دی. input خپل یو فنکشن دی. len خپل یو فنکشن دی یعنی length معلومولو لپاره max maximum number معلومولو لپاره min sum sum او type دا ټول فنکشن موږ تاسو سره څه شي دي built in functions یعنی خپل د پایتون لخوا موږ تاسو سره اویلیبل دي راغلي دي موږ تاسو دویم چې کوم د دې ته بیا موږ تاسو user defined functions ویل شو ګوري user defined functions بیا functions created by the programmer دا هغه فنکشن دي کوم چې پروګرامر خپل څه کړی وسی جوړ کړی وسی using the diff function diff keyword the diff keyword یا defined function keyword په واسطه د څه کړی دی define کړی وسی What's راسو defining a function څنګه کولای شو موږ تاسو یو فنکشن ډیفاین په دې موضوع خو موږ تاسو الریډي کار هم کړی خو بیا هم زه تاسو یو لاندې غونډه تشریح کوم د فنکشن د ډیفاین کول لپاره موږ تاسو سره سنټیکس داس دی لومړی وته def یعنی def ورته لیکي چې ډیفاین فنکشن یعنی زه غواړم فنکشن ډیفاین کوم دا کیورډ دی صحیح دا به حتمان او ضرور لیکي دین وروسته وته دلته د فنکشن نوم لیکي فنکشن نیم هغه نو وروسته به دغه دوه قوسونه چې او دین وروسته به دغه څه شي سیمیکالن باور سره څه کوي اچھا فنکشن نیم هغه تاسو مربوطه دی صحیح ده یو څه رولز چې هغه باید تاسو پکې مراد کړئ لومړنی کریکټر باید غټ ونوسي او نور پکې دا ډالر ساين او دا شان نشي استعمالول دا رولز صحیح ده او دین وروسته فنکشن باډي دی دلته موږ تاسو سره چې موږ د فنکشن باډي بدلتا څه شي اوسي موجود اوسي کم ټیکس کم کوډ چې موږ تاسو غواړو ایگزیکیوټ شي د فنکشن لارې فنکشن باډي کې به هغه ورته لیکو real example df لومړی فنکشن ډیفاین شو هغه نه وروسته د greet په نوم فنکشن ته نوم ورکړه greet house او سیمیکالن یې اچولای او هغه نه وروسته دلته څه لیکلی print لیکلی دی سمه دا print کې ورته څه ویلي دا زموږ د ټیکس باډي دی print کې ویلي hello students نو چې هر ځل موږ تاسو دغه د greet په نوم چې کوم هغه دی فنکشن دی دا چې کله موږ تاسو څه کوو ایگزیکیوټ کوو د greet په نوم دا چې کله موږ تاسو ایگزیکیوټ ک نو څه شی وکیږي موږ تاسو سره همدغه هلو سټوډنټس به موږ سره څه کیږي پرنٹ کیږي نو دا موږ تاسو سره په پایتون کې دنه د فنکشن او استعمال جو څنګه موږ تاسو کولای شي فنکشن نه استفاده وکړو اوس راځو چټ جی پی ټي هم دلته موږ تاسو ته یو څه نوي معلومات راکړي دي